افغانستان په خپل ترکیب کې دوه خطرناک لوبغاړو ته ځای ورکوي. هند یې په وړاندې کوم پلان نیولی؟ لوبغالی او ویکټ کوم رقم جوړه شوې ده؟ سلام، ستړی مشی، وای ټی کرکټ ته مو هرکلی کوم. د افغانستان او هند ترمنځ د دریو شل اوریزو سیالیو وروستۍ لوبه او په اړه مهم معلومات. ټاکل شوې ده چې افغانستان به سبا د جنوري په 18مه نیټه د هند خلاف د دریو شل اوریزو سیالیو لړۍ وروستۍ لوبه ترسره کړي. دغه لوبغالی د هند په بنګلور کې موقعیت لري چې د چیناسوامي په نوم نومول شوی او د ویراټ کوهلی کورنۍ لوبغالی ده او پکې ښه ریکارډونه هم لري. چیناسوامي لوبغالی د فاسټ بالرانو په پرتله د وروتو پچاونکو لپاره نسبتا مرستندویا دی او بنډری هم نورمال حالت لري چې مخامخ بنډری تر ټولو اوږده 2.5 متره ده او لیک بونډری تر ټولو لنډه 4.5 متره اوږدوالی لري. په چیناسوامي لوبغالی کې په شل اوریزه لوبه کې په اوسط ډول 170 منډې شوي دي. تر ټولو لوړ هدف 202 او تر ټولو کم یې هغه 133 ټکل شوی دی. په چیناسوامي لوبغالی کې هند ټول ټال اووه شل اوریزه سیالۍ ترسره کړې دي چې درې ګټلې، درې بایللې او یوه یې بې نتیجې پای ته رسېدلې ده. وروستۍ لوبه کې افغان لوبډله ممکن دوه مهم بدلونونه هم ولري چې حضرت راز ازای چې د ویزې ستونزې له امله هند ته نه و رسېدلی وروستۍ لوبې ته رسېدلی دی. شاید راتلونکې لوبه کې د رحمن الله ګوربز سره یو ځای پایلیزه توپوهنه وکړي. په دویم بدلون کې ممکن قیس احمد ته هم موقع ورکړل شي. بنګلور ویکټ چې د وروتو پاچاونکو سره مرسته کوي او کیس په وروستیو سیریزونو او تجارتي لیګونو کې ښځلېدلی ممکن د دریو میډیم فاسټ بالینګ ال راونډرانو له جملې څخه یو ډراپ شي او پر ځای کیس احمد واخیستل شي. یادونه کوو چې وای ټی کرکټ د افغانستان راتلونکو نړیوالو سیالیو سیریزونو او نړیوالو جامونو په اړه هم مهم معلومات درکوي. نو هیله ده زموږ چینل در سره سبسکرایب او ویډیوګانې لایک کړئ تر څو راتلونکي مهم معلومات هم تر تاسو ورسوو.